48 کړه 48 کړه شي شي ګرانه شي شي ګرانه شي موږ نن کوم 48 کړه دا د حکومت د ظالمانه فیصله په رو کې منکړه دی چې موږ باندې اته روپای اومدا غلط ولاله دو اوس منګر طالب جاری بس خپل گاڑی مودره ولیم دی بچام زور نشته لري بس خپل گاڑی دی او بس الله ته بجړه پاریت کو پمنګ باندې په فلسطین باندې بمباری شروع ده پمنګ باندې دلته گرانی شروع ده په دې دوه حالات کې مسلمان را کېر دي پر نتیجې ټول چې کم زنانه دي ماشومان دي بیماران هم پکې دي بډاګان هم دي ټول چې کم دی نسی تقریبا ته خډر دي ډیر ظالمانه فیصله وکړه چې 70 او 80 روپۍ په یو ځل باندې ریټ خېجول دا موږ سړی ظلم دی زه خپل سټوډنټ یم د کیډټ کالج او زه تقریبا زما پیپر د وسو په پک والا راوځي او زمنګ بی عزتي نه برکای نو موږ د دغه خپل بی عزتي په باره کې دالته لکو مطلب دا دی چې موږ له اجازه راکې چې ست دي وطن نه ځنو څه وطن کې څه چې کال د کال ګرانی ده او نرخونه خېج او نرخونه خېج او څوک دا نه وایي چې دا ولي دا وخت موجود یم په شفقدر بازار کې میچنۍ روډ باندې کومه چې د زله مومن د بلانکو جو اړه ده دغه تل تاسو دغه ډرایوران وینې یا وینن 48 کړي دي دغه 48 په وجه باندې د دې ځای کم زله مومن سره تعلق لرون کې یا پندېلې یا باجول سره کوم مسافر یا وی هم مشکلات ته مخ دي خو دوی نه مونږ په دغه اړه باندې پښتو چې دوی د 48 ولې کړي سو وجو زه حکومت ته دا ویم چې دا موږ نن کوم 48 کړي دا د حکومت د ظالمانه فیصله په رو کې منکړه دی د چې موږ باندې 80 روپۍ سنجي ګرانه کړي دلته وګوره د ډرایورانو غریبانان ورتال کړي کې یو وخت دا ډرایوران په مشکلاتې بلې اړه د ځمنګ حکومتي خلک عام خلک سټوډنټان امتحانونه شروع دي ټول د دې نه متاثره شوي دي زه حکومت ته په لنډ الفاظو کې وایم چې دا خپل ظالمانه فیصله دي واپس والا په دې نظر ثانی وکړه زور موږ غریب علما راکړو موږ له سړي پراکه کرا دي نه کو نو آینده وخت کې موږ خپل مشاورات کوو ډرایوران او مالکان سو خپل صدران سو موږ به نور خپل فیصله به تاسو وروسته دغه کوو چې موږ ارتال به څومره پورې جاري او یا خو دې دوی د خپل فیصله واپس والی په غریبانو باندې دي ظلم نه کوي ظلم دي بند کی حکومت دي د خپل فیصله واپس واخلي بالکل دم د قرنګ دا کم چې موږ دلته 10 روپۍ 20 روپۍ زیاتې والو ال د زمنګ د مومن پولیس ولاړي اغه دم د پاس نه دغه یو ګاډي لازم موږ 2000 3000 15000 پرچی ورکی ګاډي را لبن کړي واپس را کوزي وای مال د غره وړه دا نرخنامه نرخنامه به موږ د سوګي شو کې چې دوی به موږ باندې دا سنجي د مرګرانه کړل لا آیا اوس به دا اول د 0 روپو د 2000 سنجي سیزل کېدل اوس د 3000 روپو سنجي خوري دا بس ما د غریب او هم دا کم ځای نه مالکان راوړي د ټولو د کش ګاډي دي د غریبانان دي بچي دي یو ډری ورته شل شل کسان کورور په غاړه دي دا به دوی د کمی نه پوره کوي نو زه حکومت ته به هم دا اپیل کوم په سوال په طریقې او ته هم چې د خپل ظالمانه فیصله دي واپس والا په دې نظر ثانی وکړه او موږ غریب او عامله ریلی پراکه دا خو دې باره کې موږ کړی دی چې سینجی یو ځل د دینه مخکې 15 روپۍ ګرانه شوله اوس 75 روپۍ ګرانه شوله دا هغې په باره کې موږ کرایانې خېجو نو حکومت لکه د دینه مخکې زموږ بې عزتۍ پسې به راوتو په روډ به زموږ بې عزتیانې کولې د سوالو په مخکې ما او اے سی به مو سره ولاړو بره ګیټ کې که نه نو دا هغې په باره کې موږ التال کړی دی چې کله که اے سی زموږ خبره ومنله او زموږ مسله حل شوله خو التال به ختم کړو او که خل نشول نو بیا بس موږ التالی ان شاء الله دا غي پوری به چې سو پوری موږ مسله حل شي ویني موږ به کرایانی خېجو 90 روپۍ موږ ته سینجی ګرانه شولا موږ ته اوس 20 روپۍ کرای و خېجول د خپل صدر په وینا باندې پاغي مو خېجول خو په دې 20 او 30 روپۍ کرای باندې نیو بل خبره دادا چې ټریفیک والا راوځي او زمنګ بیزتیانی برکای نو موږ د دغه خپل بیزتای په باره کې دالته لکو دا هغه پوری به چې سو پوری زمنګ د بیزتیانی بن شي ویني او زمنګ نه د اي سي او دي سي لکه په کته باندې په خبر باندې دغه شان دی راوځي په رنګ روډ کې زمنګ د بیزتیانی کوي د نور څه په باره کې نه راوځي دی یو در یو شی ریټ او چت شي وی دی دوی خو چې موږ ارزانی راوستل د کم شي ارزانی راغلی او ول په مغاری دی و کچه چینه په هغه دی دا هغه خلاف دوی څه کاروي ونه کړل کم دکاندارې بوته چرته قصاب بوته چرته د وړو یا د غړو یا د چینو د دې دکاندارې بوته صرف روډ ته دې د پر راوځي چې ډرایور او کلینډر بي عزتي کوي نو موږ د خپل دې بي عزتۍ لپاره نن د ګاډي ودرولې دي نو زموږ صدر چې کم دی دا ډېر مشر اغه تلې دې چې سو پورې زمنګ نه مسالې حل راوونه وته دا غ پورې زمنګ الټا دي زه ټول زمنګ غریبانان عوام لدی او زمنګ ډرایوران لدی دا عوام پروا نه سبا چا سره نشته دي
سوک دیم دا نوی چې وس کم موجوده حالات کې باچا دی ک جرنیل دی ویل والله کې دا عوام دومره پر پروام وردی په منګ باندې په فلسطین باندې بمباری شروع ده په منګ باندې د تګرانی شروع ده په دې دوه حالات کې مسلمان راکیر دی بس دې زور صرف منګ لرا کوي نور چاله زور نشته دی ارتل منګ د دې وجه کړه دی چې مثال خبره منګ ته ورځ د ورځ سنجینې ګرانیږي منګ ته ار یو شی د ګاډي ګرانیږي او منګ هم په دې اوس نه بیګو کوم لس روپۍ زیاتې واغسي دلته مثال خبر حکومت د زوره ور دی راوځي موږ له پرشي د 2000 د 00 پرشه راکایي راکایي په مطلب باندې ورسېدي نو موږ د خپل مجبورین عدالت ولاړې چې موږ د مثال خبر د سنجي ارزان شي پېټرول ارزان شي د سپیر پټون ارزان شي باقي موږ مجبور شوي موږ هرتال بجاري بس خپل ګاډي مودره ولیم دي په چام زور نشته لري بس خپل ګاډي دی او وساله ته بجړه پاریت کوو خو دا تارتال چې کړې دي د امده دي حکومت ظالمانه پیسلې خلاف کړې دي ځکه چې ډیره ظالمانه پیسلې وکړله چې 70 او 80 روپۍ په یو ځل باندې ریټ خېجول دا موږ سره ډیر ظلم دی او یوازې موږ سره ظلم نه موږ سره د عوام هم غم دی دا د عوام سم ظلم دی ځکه چې سزور به موږ لراځي سزور به د عوام لراځي زه چې د 150 په ځای نن 170 یا 180 کړیلم نو دا زور به د عوام ترسي او ماته هیڅ ګټه نشته لري ګټه راته په دین نشته لري چې په 80 روپۍ زه چې کوم سینجی سیزم نو په 100 روپۍ کړی باندې زماغه گزارنه کیږي په دې 100 روپۍ هم زمنګ گزارنه کیږي او نه پیغه سینجی موږ تر اثر کیږي خو زه بهم منګ سن اسداغه کو او د دې عوامو د تکلیف د وجه منګ دا 100 روپۍ غنی په 100 زمنګ گزارنه کیږي نو منګ حکومت ته دا درخواست کو چې خپل دا ظالمانه پیسې دی واپس ولی او کني نو د غرنګ عوام او د خلک به مشتو غریوان شي او حالات ډیر خراب شي ز خپل سټوډنټ یم د کیډټ کالج او ز تقریبا زما پیپر د وسو او ز پیپر لدان نسول غواړم ملتا او دلته موږ ډیر زیات تکلیف ته تقریبا یوه بجې له زد کم از کم ځان رسوم او دلته گاڑی ولار دی مونږ یو خوادو بل خوادو یو کس ویزه نه زم بل ویزه نه زم ادا سو وجره مونږ خو سو وس د پوسو کړه سینجه وجره نو حکومت ته مونږ د خواست لري سینجه دی ارزانه کی پوښ وی او چې دا ارزان یې مونږ ته هم تکلیف نه ځکه چې د مصیبت دی ولانجه دا کال د ورشي تیری کی سینجه گرانی کی ورشي تیری کی سینجه گرانی کی نو غریبانانو ته څه کوي او نګاړو والا ته څه کوي بچ سر راځي هغه سنجي اخلي یو شی هم نشته دی تکلیف دی موږ ته مهرباني دی وکړي چې دا سنجي دی یار اخته کی او یا دی مطلب دا دی چې موږ له اجازه راکړي چې ست دی وطن نه ځنو څه کو وطن کې څه چې کال د کال گرانی ده او نرخونه خیج او نرخونه خیج او څوک دا نه وي چې دا ولی د ولی خبرم پکې نشته دی نو مهرباني دی وکړي د عوامو ته ډیر تکلیف دی زنانا ماشومان د ګاډو والا دا ټول خل په انتظار کې دلته ولاړ دي دا ولی چې بیګا سنجي ګرانه شوې ده نو مهرباني دی وکړي بیرته د حکومت د دې غریبانو خلکو مرګرې شي او مطلب دا دی چې ارزانی دی راولي مهرباني ټیک شو ته خدای مردان نراله ما زما غلنې ته مردان نراله شپ قدر ته اوس بغلنې ته غلنې ته بزم ان شاء الله اوس د غړتال دی ډریورانو کړي دي څه تکلیف شته دي تاسو ته جراله مزي موږ څه چلې ارزار دی ګاډي خراب دي څه وجه خو هغه معلومات نه کوي چې سنجي ګرانه ده ګرانه شوې ده بیګا او اوس تنخواه چې کاری جاتی او دا کاری چې کوم دی د خلک بیا دی ور کوي خپل چې کوم دی ټوبې کول دي یا چې کوم محکمه ده کوم حکومت دی هغه ته بیا معلومات کین هغه بیا چې کوم دی ګاډي ودر نه سو پرچ کوي په نستې چې ټول چې کوم ځنه نه دي ماشومان دي بیماران هم پکې دي بډاګان هم دي ټول چې کوم دی نستي تکلیف ته خړ دي زه خو سره له مخدوی کم اس کم د ګنټې نه زیات شي دا نستي ما ته پوسو کوټول نه نو دی چې سبا چپړو کې نستي سو ګاډو خوا کې نستي سو پلان نه نستي سو پړاړو کې نستي او ټول ته تکلیف دي بندا غل نه دي د کم ځای نه رالي اوس پېښور نه راغله اوس خونه مرغه 2 غنټې شې پېښور نه راغله دلته ولاړې بس جی جی ګاډو ولرتال کړه سنجي ګرانه شوې ده وای او اوس تکلیف دغه مسافر ته تاسو په ټول تکلیف ده 2 3 غنټو نه خل ولاړ دي خل زمړی لا ژوندۍ لا چا ضروري کارونه خل ډیوټي ان لزی بره اومدا غلطه ولاړ دي 2 3 غنټو نه ولاړ دي حکومت نه سم مطالبه کوي حکومت نه دا مطالبه کوي چې دي حل درو بس دا حل نه دي سنجان ور سنجان ګران کړی تاسو ته پوس نه کوي خل عوام ټول ذلیل شو تاسو د دفترونو کې ناشسته تاسو خو تاسو تکلیف دي تکلیف خو ما او تاسو دوه بده ته دي بابا جی تاسو چرته ځي ګنداو ته ګنداو ته ځي
کله د یادی ته راغلی وختي سار وختي راغلی سار وختي اول د پلنکو چې ولې نږي څه وجه ده بي دا کړه ده کنه اړتالی کړه ده اړتالی کړه ده څه وې د دې باندې بس ده څه وې شینچی ګرانه شوی ده شینچی ګرانه شوی ده نو بس دا تکلیف دی چې مو کې لا شي خره اول کو اړتال دې ختم کی